مخليك نوس ياي سيدو فرمان دول الحال، خالد والدي مرحبا يا سابولو مرحبا. كايدا خالد نداي ولا الحمد لله خيام ورغم ما خد بيا منوا تسر يبر رجولي تدا رزا رزا خليل ما كلندر، السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خليل او كلندر سا غردي نا تو ویلې دا شیخ ته دومره بې وخته تعلق طلاق ویر کړو دا نه لوي په سرو سترګو د سر جوړي غریب او پټې جامې سکے د شهرونه ملومی کی چکو ور صاحب سکا گے هغه کلی لا کوي کې ها وختینه ملګر فاروق خان ویلکم نسان الله زرا سکور د شي یو غټ سنایپ کې دا کور کول شي دلته دلته نوسته غریب ولا دا خلیج چې کم دا کنه هغه لږ اشتکار هغه شخر لایب شرطه سیدونه د مشکله جار جار د سر جګوا مې د دان د کمپس باندې بنا فرمانا پیرا څه کیسې دي یا بل شیخ بدادو نیو د زاخته لوټ شي دا کلیل کلندر نه غره میچ کټل دي باید کله په زندګی کې نه سمې شنه غټلې دي ته نه ا الله سمې شنه مدنه تر اوسه غټلې دي یو دی نه در نه غټلا نو ته نه بځل لا 13 ورځې مې مرمانه پنشمنت نه دا کړې ولې والا دل لا در جا کې جو کین نه دی ته زیاله کا ته کالج غلطه ما ډېر وخت نه لګې چې سکول د زیاله کا کله لته یو کس نه خته دا سکول ته زی دا څوي کلیل کلیل جواب پرنسپل دا کسنګا دا څه دا دوړې ویته کا چې څوک لوي دا څه وکا میته دوړو نه پات آی وا څل ور دوړای یاره کلیل څه در ته وای په ویش ویل له شیشه می ما دا او شیشه ما تکړه کلیل به در ته بل موبایل واخلي که څنګه کلیل هلته او شیشه ما تکړه د پوي شوي مول کلیل ته موبایل واخلي بل صحیح دو نه نو مشکله نه دو مشکله خطرناک وی چلا ولګری بکرا غوړو کلی ګام ځل ته سات تیر وی ته دو مننن خالد ګل کیا مننن مننن خالد جان لا دی ولګری خالد ګل دي سپلو کوي حسن حسن شه خدا احمد ان شاء الله ان شاء الله ټول ته ورته دوستانو ته پوښ وی کپ لګو بالکل کوال تین چ مننن حسن ګور احسان لال مازدل پراټی ولګری ډبل ټیپ تین چ ری مچ خبر اور کله سپنشمنت ده کله بچا د پنه ته دا ګیم سٹارټ کا چې دی ته وخایه مې پرا ملګرو دا مشت خطر وګټای و چې دا شې استرګاک ویل کلی مود چې په خوله کې نیولای وي دا شې دویم پنشمنت چې دلته د مصر شیخ نو ستای چې خوله یو بو وکی لگا دویم پنشمنت چې هغه خلیل دویم هغه ما کده مخرینه ما کا مصر ویته گا ویته گا کنه دویم درې پنشمنت وراګه کنه ا دریم پنشمنت څنګه کا شې وکلاس دریم پنشمنت دریام پنشمنت دا څه وکا چې دا څه وای لاسوره چې شیخه تعلق می در کړی دا یا وای چې شیخه ای لاب یو لاسوره وای چې دا د مینا ښکارا شو یا یا به پرېخه د نه بلاغ کم ک ته نه شه بلاغ کوي دا د بلاغ کی یا وای چې شیخه ای لاب یو بل پنشمنت بل پنشمنت دا غاسه سو دا سترګو وای دا څه وچ راکا کچا پنشمنت شیخه سیکنډ پنشمنت سنګاشي محمد زینو زینو الله غمګین زینو الله غمګین ډیر څه ریکړه دا خدا سنګاشي کوم غوړې زما بډېره و بیا موږ غوړو څوک درکړې وي او موبایل کوم لاس تر منډلې وي شیخ راکا ګوړې راکا وزرا کډنان خان زه خو ته سلوس له پنشمنت نه درکوم خو ته جوړ کوي نه ځون جگګانې خزا و کې هغه کوم درته سنګاشي تر کوز مې درې ا ناو رکشو اوز برخشو نو نو وګری سلاتان ډبل کیږي نارتي نارتي د شکه ته مونږ چوال جوړې کی شي نارو شي هغه اسا وروکا خالق دې دای خپل زه داب کا سپیډ سره وروکا رحمان ټینک یو
دا سره کلیله ګوره ګوره ا ښه کلیله. سینا و یا رغه سینا د یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس ورکه ځین چې غلطه غلطه دی وای دان شو الا ډبل کله بچای ما ډبل پورانه شو خا دي توان بچوک سلند اے ما والا کا ډبل پیراوی بد دومره درځه رو کسو کې والا کای مو ډبل پیراوی خالق پروردگار دی تا فرمان ویلکم فرمان بسنه کاشی تر شو دا وربو اغه کې ولا دا ور من کله ز پنشمنت کوم په چیلنج دایته دا ور در باندې کله په چیلنج پنشمنت کوم نو گزارا کا پر چیلنج خنه شي ګټا سینه کشی ما او یو تر سوالې وا پوه شي او یو ته اوس روجا د پروژه کې نه کیږي پوه شي مو ولا ضرورت نه پات شوی وي مو چې غا څنګه میږي واګه به شي سینه کشی ما کا زه کلم خسا اوکے فرمان ملګری دا شرکت پټیا پکې دا پټیا پکې صحیح ده صحیح ده زه مشکل نه رو پوه شو ملګرو لایف د سره شیر کې لایف د سره شیر کې لایف د سره شیر کې ملګری چې شاوټي کوي یو لګ هندستان ټول لایف شیر کړه بټه ورګر دوم سکور نه دا ملګری لایف د سره شیر دا پورا کې شیشه خټه کوي نه خدای جرد شن چې وون خون دوام یې شیشه نه ټکوي شیخ شیشه خټه کوا احمد زای رہا ملګرو شیشه وټه کو ټول ډبل ټیپ کې شبې دوستانو دا زل دوم سکور نه دا په کلیل بچا ګوره گیم گیم ته مونږ وینم کوی شو چې مې ګول ټینګ مګر یو لایو د تر شر کې نه راخو ایوري وان ډبل ټاپ ګایز ټول لایو شر کې لا لا دی په ډېر مونږ کې چې خدا پاکي کلیل سره دایو لري لایو پر غره و ستر ګمې دا وي توالي وي خو چې ولا کلیل رجاتي راشي کنه زتا ولا سوس ورز ډی دا کم او صبر وکا کوی شو او سړی گزارا کا گزارا شر نه بعد مته دا پول اړولې د کلیل کوی شو لایف د تر شر کې مګر ته لګا ورځې نه بعد به ته غړ سړی شې زما خیال غړ سړی کې کوم نه بیا ابا دم دې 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 غسر خبر نه قانون کوي دې اته نو منه دې غټو غټو غسر ته سترګ نه وای مو ته داسې جلګې سترګې والی دي چې بي هغه جلګې دې زې جلګې هم کلیلا نه ته به جلګې نه څه کامې زه ګوره افریدای هم پوي شوې پښتون هم اورکا یم اپاره های های ما یی د دې چیک سره د تیشې نه کړل تیر ته وخایا تیشې د نه و سره کړل یو خټه نه د دنه جواب ته کړی نه راره بغته د وی تکړه کلیلا ټول بدل به نه نه پتا یو مې کړو زنه یو مې ستریون کم وایلا شیخه شیخه دینه نه خبر فرمان پوش د سکور ګایز پوش د سکور وای وای انا د مو غټل ولا تا نه ته کا سترګه وای چې بلا کسان نه ویب کې کلیله خبر اوره بیسټ اف 3 کوزا بیسټ اف 3 میچ لګاو نه بیسټ اف 3 د پنشمنت دا تا وکا دویم پنشمنت دویم پنشمنت یس اتام خو رجادو ولا کل زو مچ د بوس کم پوي شو تا غي مخه ته پرتي دي ولا کا پتړلا وي د چ د لاب نه ته داس چې بکا خل د کوي کړي د مر سنا کا شای دي وکړي یار مې شو پوي شو فقط 2 منټه ولا وګور ورته 2 منټه ای زړه خل سو فقط کل ته ته جو ګر مته سه غندار سي پوي شو غن لوا حزا کل یو منټه تا کا دین تو یلو سم دا فرمان دا دلدل پډبل کې خیال وکې په پوي شو ملګرو دا دلدل پډبل کې کلیله وکي خان دم درته څنګه و خان دم درته ولا ته مله و خان دم وکنه چې و خان دم زه شیخ ته د سنه منه خان دل شیخ ته ما هلا شیخ شیخ نه کوم بالا خوري زید نه وطن وینم ولا داسې بل ور دی چې بلوختون پړه دی چې دای تو سره لګی تلای د سنه ډبل ټیپ ګایز ډبل ټیپ کلیله او نہ اسے جلکو ٹولے دے ٹولے جلکے دے گورے پگاب شپ کی والے پویشوے دا گاب شپ کی وسرا گورے رپتے جوڑ کے دا والے مونتا نرسی سوک مرمن یو گئی دا ویلے مونتا نرسی کولے جلکے نہ کولے بے تو تا جلکے کی مترا پرشی پرے دا کنا پویشوے کل جانا پے ایمان ک دے توائیں جائے کرن خان یو غزال دے چ پمارے کے دے بخاری جانا
وچ پاسیلو گڑا اس تر کڑا اے گڑا کے گڑا اے نس تر کڑا اے ہلالیا باس خصا ہویا ایو عدنان نے سر کم کرو آغا کلیل کلندر عدنان نے سر چکڑو عدنان نے تسرے چت کے مخت علائے پو خوب رک شو وقتی مصر لائے فو بوئی شو لے مول گیم کہو بوئی شو بلا شیخ دا کمیٹنا ہوتا تک خاص سمشا شیخ شیخ دا بسو یای شيخ عبد الله رو نتا واي واي ملګرو هلال خلک ډیر مچ بس ډیر ستان ټینک یو ملګرو خلک